ژوند او زده کړه. روغتیا او ژوند. درنو اړیدونکو السلام علیکم. داسې کسان مو لیدلی چې د بدن اوسپنه کموي یا کمخونی ولري. زه د آهن میکم دی، کلسیم دوشن میکم دی، کمیشتی ما په کمخونی اخته کسان د درملو تر څنګ نور کوم خوراکونه وخوري څو یې د کمخونی ستونزه حل شي. زه اقصی صدیقی یم او تاسو د روغتیا او ژوند خپرونه اورئ. د انسانانو په بدن کې د وینې کموالی د کمخونی سبب کیدی شي. کوم کسان چې بدن یې د اوسپنې کموالی یا کمخونی ولري، تر څو چې له زیاتو صحي مشکلاتو سره مخامخ نشي، معمولا یې نخونو خانو ته پام نه کیږي. نارینه، ښځې، واړه، زاړه ټول له دې صحي ستونزې سره مخ کیدی شي او کمخونی یې له جدي روغتیایي مشکلاتو سره مخامخ کولی شي. اسمې سنلا کاکرزه یمه. دغه کسل و گیچ و سیگو آهن کم ده ویتامینونه نلرو دغه سی مشکلات ده ضعیفی ها لرو نکان مو پوست ورکه خوب پورا نلرو نرمال خوب نلرو اعصاب مو داسی کار نکه تر نیم اشبو پوری خوب نشته خوب دغه علائم لری. زه فرزانه ایمه دی کابل ولایت څخه په شارنو که زندگی که اومه آهن میکم دی، کلسیم دوشن میکم دی، کمیشتی های ما دیر از ایف هم موسیقه ما کارم سعی نسم کوای او ذهن میم سعی کار نکی پا درس فیره که او دیر کمیشتی های نومش پی دوده تزرکی گی نبیگه او نسهار. دیوش میر کسانو پا ویناب د خوب خرابوالی، گنگسیت، بیحالی، د ویښتانو تویدل، د پوست وچوالی، د نوکانو تغییر او د بدن کمزورتیا، د اوسپنې او وینې د کموالی نښې دي. د کابل ښار په یوه خصوصي روغتون کې د داخله ناروغیو متخصص ډاکټر حسیب الله نجیب نظر لري چې د بدن کمزورتیا، خستګي، بیحالی او ځینې نورې صحي ستونزې په بدن کې د اوسپنې د کموالی او کمخونۍ اساسي مشکلات دي. کمزوری دوی ته پیدا کیږي، خستګي او په چارو کې سستی دوی ته پیدا کیږي، یعنی دوی نشي کولی په ښه ډول خپل ټولې چارې سرته یوسي. نور د پښو او د نورو هډوکو درد ده. د پښو درد په خاصه توګه هغه وخت منځته راځي چې کله په یو پورته ځای کې دغه ناروغان پورته کیږي. نور ځینې مشکلات چې پیدا کوي خلکو ته د غیر طبیعي خوړو خوړل دي، لکه د خاورې او یا د چای شمې. زده کوونکو ته دوی ته په سبق ویلو کې کمزوری او یا سستی منځته راوړي. نور مشکلات چې منځته راوړي د جراثیمو په وړاندې د بدن هغه مقاومت کموي. هغه کسان چې نورو ناروغۍ لري لکه قلبي ناروغي لري، تنفسي ناروغي لري، د دې ناروغیو شدید کیدل دي. که چېرته وینې کموالی چې د اوسپنې له وجې نه وي منځته راشي، دغه ناروغیانې هم ورسره زیاتیږي. د خوړو په تیرولو کې ځینې مشکلات ځینو مریضانو ته پیدا کیږي، ځکه دلته لاره بندیږي او بیا دغه جامد مواد چې دي په اسانۍ سره نه تیریږي. د ماشومانو د ودې مخنیوی کوي، یعنی ماشومان چې په هغه سنین کې دي چې هغوی باید وده وکړي، د وینې کموالی او د اوسپنې کموالی د دوی ودې مخنیوی کوي او په سمه توګه دوی وده نشي کولی، هم د دماغي له لحاظه او هم د فزیکي له لحاظه نشي کولی. د ضعف او خستګۍ احساس، د حمسلې کموالی او عصبانیت، الوتی رنګ او سردردی په جلدی پوست کې د کمخونۍ نښې، تمرکز نه لرل په ماشومانو کې د رواني او نور صحي مشکلاتو سبب کیدی شي. خو په بدن کې د اوسپنې د کموالی او کمخونۍ اساسي علتونه کوم دي؟ نوم یې سمیم دی. زه د ننګرهار د خوږیانو ولسوالۍ څخه یم. لکه څنګه چې موږ ګورو دلته ډېر مضر خواړه دي په دوکانونو کې، لکه موږ یې نه پوهیږو چې د سره اصلا دا له څه څخه جوړ شوي دي. نو دا د کمخونۍ یو غټ علت کیدای شي. همدارنګه ډپریشن یا رواني فشار چې په انسان باندې وي د کمخونۍ یو علت کیدای شي، یا په وخت یو انسان ته خواړه ونه رسیږي. همدارنګه یو کله چې یو انسان ډېر مصروف وي له ژوند سره، یو څه ورباندې د ژوند فشار یا ورسره لکه وظیفې ته داسې وخت کېږي چې ډوډۍ ترې پاتې کیږي یا یو څه بل څه، نو ډېر علتونه دي چې د کمخونۍ لامل کیدای شي. ډوډۍ یا میوه دا شیان صحیح مې نه دي خوړلي، یعنې کمیشتیا اوسېږم زرته مې نه کېږي، هماغه د بدن کلسیم ویټامینونه ټول مې کم دي. پوست مې ویټامینونه ضعیف ده. نو کشتکار دیقانی کې اوسې علامې ده نم تاثیر ده دغه مشکلاتونه لري. ډاکټر هم په بدن کې د کمخونۍ او وینې د کموالی د اصلي علتونو په اړه نور معلومات راکوي. په نارماله توګه بدن د ورځې لخوا یو میلی ګرام اوسپنې ته ضرورت لري او دا چې د خوړو له طریقه پوره کیږي. که چیرې په خوړو کې په کافي توګه اوسپنه موجوده نه وي، نو د اوسپنې کموالی په اوږد مهاله کې منځته راځي. د
اوس پنه نه جذبېدل بل لامل ده هغه ناروغانو کې ده چې نور مشکلات لري لکه په معده کې التهابات او یا نور ناروغۍ لري لکه د ایچ پایلوري ناروغۍ او داسې نور څه دا د اوس پنه د جذبېدو مخنیوی کوي او په اوږدمهاله کې د وینې کموالی منځته راوړي او همداسې نور التهابي امراض دي چې نه پرېږدي اوس پنه په ښه توګه باندې جذب شي. دریم لامل د اوس پنه زیات ضایع کېدل دي. د اوس پنه ضایع کېدل د وینې د ضایع کېدو له لارې صورت نیسي او دا وینې چې ده مختلفو طریقو له بدن نه ضایع کېږي، مثلا د هضمي طریق نه ضایع کېږي، د بولي طریق نه ضایع کېږي. په ښځو کې زنانایي ناروغۍ کې دا وینه ضایع کېږي او د دې له وجې نه د اوسپنې کموالی منځته راځي او هغه کسانو کې چې ډېر زر زر او په زیات مقدار باندې وینه نورو ناروغانو ته ورکوي په هغوی کې هم کېدای شي د اوسپنې کموالی منځته راشي او په وینې کموالی اخته شي. او په هغه ماشومانو کې چې هغوی د ودې په وخت کې دي، یعنی ډېر زر وده کوي، نو په هغوی کې هم کېدای شي د اوسپنې کموالی منځته راشي او په مرور د زمان دوی ته د وینې کموالی پیدا شي. درنو اوریدونکو، تاسو د روغتیا او ژوند خبرونه اورئ چې د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړیږي او موضوع یې په بدن کې د اوسپنې د کموالی او کمخونی د صحي ستونزو په اړه ده. هغه خوراکونه کم یا نه خوړل چې اوسپنه لري، داخلي یا خارجي خوندریزي، د معدې زخم، بواسیر، سرطانونه او د بدن ناتواني د اوسپنې د کموالی او کمخونی سبب کېدای شي. خو د درملو تر څنګ نور کوم خوراکونه ضرور دي څو د اوسپنې له کموالی او کمخونی مخنیوی وکړای شو. په دې اړه زموږ همکاري او استاد فضلي له څو کسانو سره خبرې کړې دي. تاسو خپل ځان معرفي کړئ. زه یم سرایا جلالزی د غزنی د ولایت څخه. کوم وخت د وینې کمښت سره یا د اوسپنې کمښت سره مخ شوې؟ نه، تر خو نه یم مخ شوې. دلیل څه دی چې نه یې مخ شوې؟ ځکه د انار څخه استفاده کوم او ترکاري سابو څخه استفاده کوم، سبزیجات څخه استفاده کوم او له غوښې څخه دوشان څخه استفاده کوم، له جگر څخه استفاده کوم چې ښه وینه لري. تاسو خپل ځان راته معرفي کوي او د کوم ځایه چیرته ژوند کوئ؟ نوم مې سمې ولاده، د مومزوی د کلي اوسیدونکی، د بګراموی د ولسوالۍ. آیا کله داسې شوی دی چې د وینې کمښت سره مخ شوی اوسئ؟ فضل د خدای، تر اوسه پورې زه په دې مشکلاتو سره نه یم پېښ شوی. څه مو کړ دی چې دا د وینې کمښت سره مخ شوی نه یې؟ قریجاتو کې زندګي کوو. منګ خپل مثال ګپ کچالو، لوبیا، بامیا، فاصله دغه شان منګ په خپل پټوي کې زراعتي دیقانان یې سودغه نه منګ استفاده کوو. زیاتره وخت لبنیاتو نه استفاده کوو، کورنۍ چرګان لرو، اګوی نه استفاده کوو. دا ډیره منګ ته فایده لري ځکه منګ صحتمند یاست. سربیره پر دې چې د خوړو نوم یادونه وکړه، نور کوم کارونه تر سره کوي چې صحتمند یې؟ کله مریضی ګو منګ بیا د کلی شپخانو ته مراجعه کوم چې منګ دغه سیمې دې تکلیف پیدا کړی، بیا فضل خدای ډاکټران بیا رسیدګي کوي. تاسو خپل ځان معرفي کوي. زه نوریا یم د پروان ولایت. د وینې کمښت سره یا د اوسپنې کمښت سره مخ یې؟ نه، شکر، تر اوسه پر سر مخ شوی نه یم. دلیل څه دی چې نه یم؟ ځکه زه له صحي خوراکو څخه کار اخلم. موږ زیاتره د ترکاري څخه کار اخلو، حبوبات او کله ترکاري څخه ګټه اخلو، نو هغه په پاکه توګه ګټه اخلو. پالک، زیګر او داس د نور شان څخه هم داسې شنه ترکاري سده د خپل ټوله وینه اهن لري، امغه نګ ډیره ګټه اخلو. او په میوه کې مڼه ډیره مهمه ده، هغه ډیره استفاده کوي. هر سهار سره یې کوم دغه څخه ګټه اخلو، هغه د وینې لپاره ډیره ښه. هغه سبزی خوړل چې تیز رنګ شنې پاڼې لري لکه مولی سرخه کې، پالک، ګندنه، ګشنیز، د ماهی غوښه، ینه یا زیګر، غلجات او حبوبات، لوبیا، نخود، د چرګانو هګۍ، تازه میوې، په تیره بیا انار، هندوانه او مڼې خوړل د درملو تر څنګ تر ډیره په بدن کې د اوسپنې د کموالی او کمخونی مخنیوی کولی شي. د ډاکټر نجیب په وینا، هغه کسان چې بدن یې د وینې یا اوسپنې کموالی لري، د ډاکټر له هدایت سره سم د درملو تر څنګ ځینې خوراکونه ورته ګټور دي. طبی تداوی هم لري او د یو تعدادو خوړو توصیه هم د مریضانو ته کیږي. خو د جذب له نظره اوسپنه په دوه ډول تقسیمیږي. یو هیم شکل ده چې دا په ډېر اسانۍ سره او په ډېر زیات مقدار د خوړو نه جذبیږي، او بل نن هیم شکل ده. نن هیم چې ده لږ په سختۍ او په کمه کچه د خوړو نه جذبیږي. نو دغه ناروغانو ته د دواړو اوسپنې لرونکي خوړو توصیه کیږي. خو د هیم زیرمې چې دي هغه لکه د
سروې او په غوخه کې لکه د خوسی په غوخه کې د غویانو په غوخه کې همداسې د چرګانو په غوخه کې او د کبانو په غوخه کې په زیات مقدار دا موجود وي او د دې خوړو توصیه دوی ته کیږي. د دې خوړونه دا هم په ډېر اسانۍ سره جذبیږي او هم په زیاته کچه جذبیږي. بل هغه زیرمې دي چې هغه نن هم اوسپنه لري او هغه زیاتر په سبزیجاتو کې دي او په غلبابو کې لکه په غنمو کې دي په وریجو کې دي. د دې خوړل توصیه کیږي. سبزیجاتو کې لکه د پالک یا سبزی خوړل توصیه کیږي په دې کې اوسپنه زیات ده او همدارنګه په کرمو کې هم زیات ده اوسپنه. په وچو میوو کې لکه د ممیزو خوړل د مریضانو ته توصیه کیږي دا په زیات توګه اوسپنه لري. زردالوګان په دېو کې هم زیات دي او کوم شیان چې د زردالو نه جوړیږي دېو کې مشته په مڼو کې هم زیات مقدار اوسپنه موجود وي. د ناروغانو ته ډېر زیات توصیه کیږي. ضعف، خستگی، عصبانیت، د حوصلې کموالی، سردردی، فکری تمرکز نه لرل په بدن کې د اوسپنې او وینې د کموالی نښې دي. که ماشومان په کمخونۍ اخته وي سم نه غټېږي، روحي او رواني ستونزې هم ورته پیدا کېدای شي. د ډاکټر په وینا هر ډول سبزی چې تیز رنګه شنې پاڼې ولري لکه پالک، ګندنه، ګشنیز او نور، د ماهي غوښه، جیګر، حبوبات لکه لوبیا، نخود، عدس، د چرګانو هګۍ، هر ډول تازه میوې، په تیره بیا انار، مڼې، هندواڼې خوړل تر ډیره د اوسپنې او وینې د کموالي په مخنیوي کې مرسته کوي. درنو اوریدونکو، د روغتیا او ژوند خبرونه زموږ همکار محمد ناصر سیرت د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړه کړې وه.